لہٰذا دی ہر قسم اہتمام کے دے صفائی اہتمام دے کے کم سڑی دلنانے ہی کہ مادا ولی نے اتنو رسل دا کار بدائی کہ دے وہ جماعت ہی حاصل دی نبی علیہ السلام یوز اللہ کے جماعت تا چوے قدر جماعت تا دا محراب ہو پا دی قبلی پا دیوال بنی چا خراج کی تو کر لی نبی علیہ السلام بے زیاد پریشان ہو شو بے زیاد خبش ہو دے دے وہ قدر چیر دارا چا کڑی دی او بیا دغینه بعد د نبی علیہ السلام سره د کجور یو سانګ اور سره شمراخ شمراخ د کجور هغه سانګ ته چې بدی بول دا نری نری پانی وځي پاغه باندې هغه زګیرا وګرو په خپل دست مبارک باندې هغه خاورې د لري کړه او بیا یو ځوان لاړو کور ته عطر راوړل مخلوط عطر چې پاکی زعفران او پاکی مشک او پاکی انبر او هغه په هغه زګی باندې سکړه پاغه پوری کړه خپل شو د حدیث د نبی علیہ السلام پر عبد الله ابن عمر رضی بینما رسول یخطب یوما اذ رعان خام فی القبلۃ قبلۃ المسجد فتغیز علی الناس ثم حکها قال اگے وہ وگرول او داغے نہ بعد فدا بی زعفران یہ پلت خو به بی زعفران پوری کر دے بلے وان کی مخلوط خوشبو راوڑ اگے پوری کر دی او بیا وچ دا خور تا سود اللہ سر مناجات کوئی دا جرگدا دا جمعات تے تا دلتی لاڑی چکی لگا والی دا نسواریانی دا زید جماعت آغا زید دا جماعت تے نسوار دی بار تو کا تل اس بار چکا دے باپل کوٹے کی تکے لری اوڑا بارے گزارا آو دے کیس را پاک سڑے پاک اخلے دے خبر مسواک کے مگا نبی علیہ السلام دے صفائی احتمام کر دے نعوذ باللہ اللہ دے شروع نا صحابہ و تابعین ساتھ جو نہ نبی علیہ السلام نسواری ہو نہ چکا صحابہ نسواریان ہو نہ تابعین نسواریان ہو نہ تبع تابعین نسواریان نہ بزرگان اولیاء اللہ نسواریان وہ سب ہو رہے وہ سب لوی لوی عظیم خلق تھے بڑے دنیا کے ادا چیز نہ کہی تسلی پالتو سڑے راغلے جمعہ دی امام ہے نسوار مکہ جمعہ دی امام بار گزار کا لری کا ساخرے چکا مدے بڑے بڑے قران لست لے کی تب گندگی کی داخلہ تلاوت تفارہ دا ذکر تفارہ دا دا خو خبر د پاره دا گند شیدل دی خو د پاره نه دا ولی نبی علیہ السلام دې سوال دوم راه اهتمام کو تم را لوی اهتمام چې دې سوال په استعمال په باره کې مستند احمد مستقل رساله جی کړی دا امام احمد هغه او یا احادیث را جمع کړی دی بده وای او ای مانوی له هر سره دا تواتر تر رسیدلی دا او بیا د ټول نه صحیح روایت په دې باب کې موجود دی استعمال د فضیلت یو مستی کوم نه دا ته چې په مسواک سره او یا درجه ثواب دی بے شک بے شبے صحیح رواج دے دا ٹول اہتمام دا صفائی دا پارو نبی علیہ السلام تمہارا صفائی کولا جی اور جما دا دا غاخون دا مخ کی جانب جی دے کہ نمال جدا جو ویس دو مسواک مسواک کل پاسی کل سمجی مسواک دا ولی کولو دا مقصود صفائی وا صفائی اہتمام لگن شیخ سید اللہ بخی دا غفہ حوالا امام بخاری مبارک کی رضی اگر کہ بدلدین عینی میں وزیفی چکتا صحیح اشارہ ہوندی قصے دا کڑی دا استاد محترم په حواله باندې هغه چې ما بخاری راسو غالبا چې عبد الستار ټونګي چې کومه ده بسوانی حیات ته کې جن الله خبر کړ د امام بخاری په دې کې رګ سپین ټکه یو سړی راوغه چې جماعت کې واجو نو هغه راوغه سو هغه ته ځان سره په جب کې محفوظ کوي عجیب و انسان دی وای زما په ګیره کې نه دی خو او د الله په کور کې خوښ دی یعنی ګیره منځول نه دي سر منځول ګیره منځول جماعت کې کوم دا نه جاي زیرا باندې کې ولې دا یختب ګرځيږي دا جماعت کې صفا کیږي ونه دا به ګند کیږي په دې وجه باندې نبی علی سلام فرمایي چې د قیامت ال ما په معراج په واقع کې هغه خلق کول دي جماعت نه خسنې لري کول خسنې دا خلق ثواب به کېم ول خسنې څه شي یو تا دا د جوړ کې مشران د جوړ کې کشران بیا د جوړ کې زموږ شیخ سید الله وکي باقي داسې خیسته خیسته د تونو سیده ساده مسلمانو اغه دې لږ چې چاري ته نو چا د پتم لګې دي مولا دې وکړه دې د مولا ته د بار ځان په اسلام کې نه خنیش لري دا ټول اسلام نه خري ګیره په دې خمجدار به اوسې کې خسي مسلمان به اوسې کې دا نه د مولا د بار ځان نه خري او جمعه ته جران نو ته دا عادت دا وي دا غځګینه به شروع وکړه دا یختا دا چختی دا هر څه به غونډول بار ته به غزال بیا براغه په دې ګوته باندې پیدا کوم چې جاجي کې مالیکو دا به جری کوله نو سمال دې ګورم چې هغه ماشومان وس هغه سپی ګیر دی کنه هغه ماشومان په هغه بسی ورپسی وو چلے دی زده کو وس هم هغه خلکو ته زه ګورم چې هغه الکان چې کوم اوس بوډاګان شوی دی و چې جمعه ته رن نه وزیر بس د قاده تیرې دا تارونه برا غونډې دا یخته برا غونډې جاجی کې په ګوته لري کوي بار ته وزي گزاري دی
دا مشران دا عادت جوڑ گئی کشران با مشن نسوار جی گنے لاڑ شاہ غزی کی توکی پا غزی کی توکی نو کشر بتا تو پوری نا کشان دی بنا کئی مشر با جمعات کی خبری کئی نو کشر با جمعات کی خبری نکئی مشر با جمعات کی لانجے کئی نو کشر چی غرشی نا کشان دی لانجے بکئی کنا خود تاؤں دا کشان دی روان چا سیدھا خلق مقصا سر روان چا آغا شان دی با کشران جی کئی تربیت تو کی سنگ چی مشری دا کشان دی کشری امام بخاری ویل چاہ جی بغن دی انسانی زما پا گیرے کی دی خسان خوخ ندے آو پا جمعات کی دا اللہ پا کور کی دی خوخ دے نا آغا رواب سلو او دا زان سر سکو محفوظ کو تا معمولی معمولی خبری دی او دا خبرم بیا سای فتح نلگی تی پا سشی بانی سرائی چی دے نو اللہ تعالی مواب کئی کل کل دا سی دیر معمولی گن دی خبری و آغا دیر غٹ خبر دی انسان دا بار جوڑ شی دا قیامت بورز بانی با یو نیکی کمی او دا بیا دی خسنی بانی تا ملاوی دلو خدا بنی کلی پدی و تا ملاوی دلو او تا بنی کلی